کتون کالب خان شرپو ما کیمرامین نصر یاسر خان دی شپدا یو ډیره مبارک دستوروش ول د افغانستان فلپاین مصر نه قاریان را بلل شو د پاکستان د نن د کوټینه بیا د پیښور بیا زموږ د چار صدی شیخ الحدیث مولانا آدم خان صاحب چې تنګی سیمې سره تعلق ساتي او زمونږ په هر دی ما ته اوس دومره پورې پتو لګی چې هغوی په کراچۍ کې هغوی په اسلام آباد کې د ډیرو یو شمیر مدرسو چې کوم دی هغوی مشري کوي خو دا کومه مدرسه چې ما نن ولیدله په یو دومره ښکلی انداز کې جوړه شوې وه چې ما دغه مدرسې هغه ښایسته کتل خو هغې کې لنګر هم چلیږي او هغې کې په سوونو چې کوم دی نو طالب علمان زده کړه کوي دا وګوره چې د دې نه ما څه تپوس کوو نو دا په سوونو طالب علمان چې کوم دی دا په دغه مدرسه کې زده کړه کوي نو یو خو هغه کله چې دستوره شروع و دغه د مصر د قاریانو چې کوم تلاوت شروع کو نو رحمت راورېده بارانونه خو په باران کې چې کوم دی نو خلک پانی سېدل موږ اوس هم دې وخت کې لوانده یو او بیا زموږ د مامزه یون ناب جرنلسټ چیرمین فیض محمد صاحب په دیره کې اوس د خوړنې پروګرام جوړ شو او قاریان ټول چې کوم دی هغه دلته کې ناست دي زما د نننی پروګرام مقصد او مرام داري چې مولانا صاحب دا مدرسه د یو جماعت نه روانه کړې وه او نن الحمدلله یو ډېر ښکلی بلډنګ لري خو دغه طالب علمان دی کې لنګر وي د دې بیلونه دي د دې ډېر زیات مراغت دي په دې باندې به زه یو نمبر ورکوم او تاسو ایک په هغه باندې رابطه کولی شي مولانا صاحب ډېر زیاته مننه کوم د وخت را کولی نن نه دستوري را جوړولو مقصد سو او ډېر ښکلی بختور دستور وشول الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء وعلی آلہ الذین سلکوا طریق الہدیٰ اما بعد اولین خزا الف خان بھائی ساسو ڈیر ڈیر شکریہ ادا کوم ساسو ڈیر ڈیر مننا اللہ تعالیٰ تاسو زے خیر ورکی چھ زمون یو دینی سوچ یو فکر چھ اگر تاسو قوم تا رسول غواڑے ظاہر ادا دین کے اللہ تعالیٰ عزت ایک درے دے خیر دے بکی برکت دے دا ټول انسانان د الله تعالی په حکم او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې جون تیر کی د دنیا او د آخرت دواړه کامیابی ورته ملو شي زمونږ د اداره جامعۃ السلیم شدا د رئیس المحدثین استاد العلماء حضرت مولانا سلیم الله خان نور الله مرقدہ د وفاق المدارس صدر وو او د جامع فاروقی کراچی محتمم وو دا د هغوی په نوم باندې ده هغوی دلته تشریف راوړو زمونږ د علاقې ته دوه ځله راغلی وو یو ځل چې کله طالبان حکومت افغانستان کې او جلال آباد فتح شو نا وخت دلته تنګی ته هم راغلی وو فیض محمد خان صاحب د دوی والد صاحب حاجی ګل کرم خان مرحوم هغوی هم حیات وو د هغوی سره ملاقات شو د هغې نه پس چې کله مولانا خواجه خان محمد رحمۃ اللہ علیہ فتح شو د وفاق یو وقت راغلی وو د سرحد گورنر سره ملاقات وو د هغې نه پس دلته حضرت تشریف راوړو دا کم ځای کې زمونږ مسجد جوړ دی په جامعۃ السلیم کې دلته رسو پیدار اونه وي دلته مونږ سټیج ساز کړو زمونږ حضرت رحمۃ اللہ علیہ دلته قیام کړو دا غي قیام اللہ تعالیٰ ته دونه خوښ شو چې خپل کور هلته جوړ کا مونږ چې کله دا اداره شروع کوله زل اول کراچۍ کې ما کراچۍ کې الحمدللہ ټول سبقونه ویلي دي او زال ته کې استاد هم پاتې شم جامع فاروقی کې دا نه بس بیا زه پنډه تر عالم خو دا هغه وخت نه زما په ذهن باندې سوچ سورو چې زمونږ د علاقه دا ډېر ستر علاقه ده او دا ماشاء اللہ دین سره محبت کو ان کے خلق دی مالی وسائل دل تا ڈیر کم دی او مالی طور بند حوصلہ افزائی نہیں کی لیکن افرادی قوت ڈیر زیادہ ہے الحمد للہ اور زمونگ در پختنوں جو ذہن کی خبر بھی چہرہ منگا معشوم خدے تب خلے دے مزہ پنڈائی کے موسم پنڈائی کے ماں تو مدرس سمدا قاری صاحب قاری سید اللہ صاحب الحمد للہ ہمارا دے مدرسے آغاز دد نہ کرو زمونگ دلتا باجوگی کی ورکوٹی جماعت تھے اور دے قاری صاحب تب منہ سے بھائی پیسے بنے ہوئی ماں سے کہ میں تنخواہ وکل الگ بدلا ورک الگ ورنک للا الحمد للہ اللہ تعالیٰ دل خیر ورکی دوی ہمتوں کو اداغ پس بیا مونگ داغ اس سے جامع تو سلیم مونگ سر اصل مر لے زیر الحمد للہ مزل تک لس مر لے کورو اغا مونگ پکرا گشت دائیں پس زمونگ دا سلسلہ خدا پکروانہ کلا بنیادی مقصد دا شد علاقہ کے صحیح عقائد پرچار اوشی قرآن و حدیث پرچار اوشی اسلام سر چکم کسان محبت ساتھی اغویم پہ اسلام کے صحیح معنوں کے داخل سی او چې کوم نور د الله تعالی بندگان داسې دي چې هغه د دین نه لري دي چې په هغوی محنت وکړي شي او هغوی دین ته راشي الحمدلله الله تعالی زمونږ دا کوشش زمونږ د مرګرو طلبو د اخلاص د برکته دا الله تعالی کامیاب کو ان شاء الله مزید به الله تعالی برابر کی الله تعالی نه مونږ دا دعا کو زمونږ الحمدلله اوس د ټوله علاقه کې مکاتب دي او زمونږ
54 اساتذہ دی الحمدللہ آئے کہ زمونگا 11 معلمات تھی زمونگ جن کو مدرسہ دا اگر دور حدیث پورا دا غیر رہائشی دا الحمدللہ اللہ سلسلہ روانہ آغم دلتا دا جی دا حاجی کرام اللہ صاحب کور کیا دا جامعۃ السلیم دا بناتو شاخ تھے بیا زمون شاخوں نہیں دا بناتم پر زیارت کے لیے بازو کے اور زیا مڑختہ دے کالج روڈ باندھے دا نہ جی ماں سوچو اگر وقت کے شروع کے زمونگ دا سوچو اللہ تعالیٰ ذہن کے چولو چھ فینانشلی ڈسٹربنس برازی زگہ جد دمر الوے تعداد کثیر تعداد کے لئے زمو تقریباً 1400 اسٹوڈنٹان دی دلتا مرکز کے 150 کسان جی داغی لنگر او کھانا پخی گی باقی جی کم طلب و طالبات تھی اگوی کور تزیو راضی ممار مرغور تاغ وقت کی ویلو چھ زمون در طلب و منگ بدا سے سسٹم جوڑو چھ ردوی کور ازمونگ اسٹل ہوئی ددوی کچن ازمونگ لنگر ہوئی بدا سے منگی و ترتیب جوڑ کرے دے الحمد للہ چھ سہارے اور ماخام کلاسوں نے لگی لگے 4 بجے نے کلاس شروع کی گی مسخوتہ نہ پورے لس عمر لو کور نہ جگم نے سر مر سل مر لے جگم الحمد للہ الحمد للہ او دا ٹول ذاتی و ملکیتی دی الحمد للہ دے کے لگا دا اللہ تعالی ڈیر لوے خدا کم بلڈنگ جی جوڑ شوی ندی تجمن قتل نمون جی چرتے اسلام آباد کراچی کی بلڈنگ لی دلی الحمد چونکہ دا ما الحمد للہ خپل او نقشہ او زمون یو مرگر جناب وقار احمد صاحب دایات آباد دے ال تکیوی او دے دے تنگی غنی الرحمن مرحوم داغی زوی دے عقیدہ نقشہ کے منہ سر ڈیر لوے ہیلپ کرے ڈیر زیادہ دلچسپی ماشاء اللہ غشتے دا مالی تاوان نے منہ سر کرے اللہ تعالیٰ سے خیر ورکی منگا سر کی جی پڑھوں بنی زلن منگ دنن اوکا تلا نور پیز محمد برا طویل زمان مدرسہ دالتا کی علاقہ دا لنگر دے پکی دا دی اور ایدلی بمتیو خود دنن انو ورغلی ما چنن دا بیلڈنگ گولی دا پکم انداز کی جوڑ شیو گرنی نزا بنیادی و خبر آڈیرا اہم از مار پارا چی اغز تا سو کم آو اغز اغوارم چی اغز تا سو دا پیغام ارس اوے ٹول قوم تا ارس زبون دا سمرا خلق چی دی دی کہ ماد مرغور طویش دا مونگا محلے معشومان دا شیغی تمون دا ناظرے اور دا قرآن تعلیم ورکو نو دا بیا دا دے کیٹیگریز جڑے گی دے معشومانوں کے دا سی شیغی مور پلار و شی دیرے عالم شو حافظ شی ناغے مونگ تا مستقر لشی نو دام زمونگا یو حدا پو بیا دا ضروری نہ چھ ٹول دے مولیان جڑ شی ٹول دے علماء خو خدا چھ بدین زان پوئی کی لیکن دنیا بازار دے دنیا ماحول دے اگر انسانان آبادی فرشتے ہو بنا راضی نظما دا ذہن کیوں سے کم دا طلبائی زموں گا دا حفظ نے علاوہ سے کم کلاس پاتشم ناغے کے مختر طبقے مزید جڑے گی یا ادا چاہیے اگر کریم ساشی دا معاشرے اگر گٹو اداروں کے لاٹ سے بین الاقوامی سطح باندھے اوی کاروں کی دا قوم ملک و ملت خدمت ہو کی نو عگی سے بنیاد جڑ سی ہوئی عقیدے سے ہوئی دعا گانے دینداری خدا ترسی سے کہ جموں تو خدا ترس انہیں ایک ڈاکٹر ہم ضرورت تھے دے انجینئر سے اگر کرپشن نہ کی اگر صحیح مٹیریل لگئی ہے داغ شانت دا یو اعلیٰ طبقہ بداغ کلاس کی جڑے گی یو طبقہ زمون مدرسے صورت ہے چاہے علماء میں جڑے گی دوم طبقہ چاہے اگر لاٹ سے اعلیٰ سطح بن خدمات ہو کی ناغی بد علاقے سر نسبت تھی دا ڈاغ با یاد ساتھی جی ارم سر محنت شوے دے آگے وہ مزگزار ہوئی دیکھے بیا درما طبقہ چکم دے مڈل کلاس سے آگاہ سوک بر اسکول ٹیچر ساشی سوک با اسپتال کے کمپیوٹر ساشی بابو بساشی مختلف ذہنوں کی نہ دے خلکم تربیت ضروری نہ دے وجہ نمنگ دے مرغور تویت منظن و خواہ دعا گانے اور تو ہے قرآن مرتا ہے دا دین کم مبادی بنیادی ضرورتوں نے شاغ بان دیا گئی پیشی شدید آگے معاشرہ کے لاٹ سے یہ استاد دے ٹیچر دے اسکول آگے ذہن ساشی ہوئی آگے دینداری بھی نہ آگے بتا قوم دا بچوں کو تربیت گئی سمرا چیز امنگ دا نندا فورسز ضرورت ہے امنگ سرحدوں نے حفاظت کی منگتا دا آگے نور ایجنسیز سے کم زموں دی آگے خدمات کی آگے خدمات پخپل ہے لیکن زموں خدمات الحمد للہ ٹول نہ زیادہ تھی منگ دا چانا یہ وزن آخلو مونگ دا قوم او دا ملک او دا ملت او دا پاکستان سے پایانی بغیر تنخواہ اوی تنخواہ لی پاکستان میں ابجیکشن نہ دے لیکن اس دا چور دا پارا غل دا پارا پولیس سے چھے پولیس بے نیسی ہے اغلب سزا ورکی مونگا پا مسجد کے محلہ کے پخل کو بندہ محنت کو چھے اللہ تعالیٰ نے ردل پکار دی پردے مان نری اغشتل پکار اغلانہ دا پکار ڈاکنہ پکار زنانہ پکار قتل نے پکار جگڑی نہیں پکار دیکھے دا ممبر اور دا محراب جو ڈیر لوئے کردار دے الحمدللہ دا ایم زموں مختو اور سلورم طبقوں دا کلاس کے دا سے وہ شاغی سارا پلار زمینداری کو نہ وہ زمینداری کی چا پلار سے کم دینو ترکانی کو لو ترکانی کی نو دام مسلمانان دی دے ٹول تدی ضرورت تے الحمدللہ دا مقاصد کہ اللہ پاک مولا کافی حد پر کامیابی را کرے دا زمون دا تعمیر ساشے الحمدللہ دا بلڈنگ دا انگریزے یو شکل کے دے لگے سا جوڑا لگا پاتے دا خود وقت کم پمون من بار ڈن دے قرض دے نو چ اللہ تعالیٰ کا خیر آغا دا کہ روبیا ان شاء اللہ نورم سلسلہ کو دا دے ٹول سیزن سر سردما دا انتہائی چاہت تھے چ اللہ تعالیٰ منگل وسائل اللہ کی
چې موږ دلته زنانو یو اسپیټال سره کو تنګی کې او ما باندې دوستان دی مرګری مې کلاس فلو مې او ډاکټران نزا وي تم دې بار کې اکثر دا ور دعوت ور کوم چې دا اس کسانو ګورې زموږه غریب علاقه ده سړي زنه چې زنانه اسپیټال سره ملمانه زی او تاسو سره ډیر طویل خبرې کیږي ان شاء الله بیا به کوګتونکو نه نه یو داسې دستور را جوړ کړی و چې پاغیم د دوی کافی خرچہ راغلے دا نچے خدا را تنگی دا دنیا علم راغلے ہو دا وجود او بغرے دا آغا قیرت چی منگا وارے دا پا کم انداز کی ناڑی رخوا انشاءاللہ سید اللہ غاری سے با یو خپل نمبر ہوا ہے جی آغا کتون کو تیم کتون کو زمان دا تنگی کی دا مدرسہ چکم دا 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 یو جماعت نا جوڑا الحمدللہ نن دیر خکولی جوڑا شوی دا خو دیر کمی دی پا کی بلونا اخراجات عرص چکم دین آغا ضرورت تی نمبر وقت ہوئے جی 0352-25-084 دا نمبر بدی دا پاس ہمی مولانا صاحب چی کم دی چونکہ دوی لیاقت باغ کی بھی پا پینڈائی کی ڈیر بھی خوزم پیز مولانا صاحب سر رابطہ کو ما تازو چی بیارا شی جی نمونگ با طویل چی کم دنو خبر کو دا کم دا اسپتال پراجیکٹ چی دی اور دا بنات دا کم خبر پا دی بے انشاءاللہ خبر کو حاجی پیز مولانا صاحب سر مزاصل دی بارا کی تعاون کی اللہ تعالی دولم زی خیر ورکی بارم جنگی کی جی ہر زی کی چی خبر کی گی نویل دا میں ترزوی دی و مدرسہ دا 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 آغا بیو آغا پی خپل یو دا غا کئی گنا نو مال بردی ما تے چی وقتی کالو کو مرگرو چی زمون دا پیغام بورے دا آغا خپل قیمتی وقت را کرد دا آغا شکریہ دا کم اللہ تعالی تاسو نم دیزا دا اللہ تاسو خوشحال ساتی جی زمون دا پارا دیر پہر دی مولانا آدم خان سے انشاءاللہ بیا بہت سر خبر ترے کو ضرور دے مدرسے سر خپل تاون یقینی کے خوشحال سے گور استاد پر کور کی ننے چا کم دستور را جوڑ کڑے وچوں کے باران پکے لگ رہا لیکن چا خلکم یہ لس لس روپے میں امداد دے مدرسے سر کئی کرا خدا مدرسہ مخ پوڑان دی روانی منو